ګوري دی دعا سره ډیر خیال کوي دا بازي پلاران یا بازي مورګان خاص کردا کار کوي بچو په حق کې خیری کوي نو دغه خیری چې دی دې سد احتیاطو کې دا قبليږي دا الله العالمین احسان دی حدیث مبارک کی راضی حدیث قدسی دی الہ فرمائی کہ چرتا دا تاسو تا دا خیر دعا قبلوم او دسی ما دا شر دعام قبل اولی چرتا لقد یل امرو فیصلی بشوی وی یو بم جوندے نوی ٹول بم مڑوی زکا دسی سڑے در کشتن دے چی مور ورد زوانی مرگ ندے ویلے ٹول بم زوانی کی مڑکڑی وی خوز دا خیر دعا دیر قبلوما او دا شر دیر نقبلوما ندی سا خیال کوئی کل نا کل سڑے پا غصہ کی راشی او خیرہ کئی اگا خیرہ بیرستو پا خیمانی پا غیبانی خود دا خلی نو تی دیدی سلزل بے ویزا ما خوزل کی دا مقصد نو کنا دا تاسو امینی و قصہ کوئی کتابی خونا دا تاسو بازی مسلو تا پیتاوی وئی کسور توائی منگور تا بطنی وئی دا خیٹ خبر چھے بچے بیمار و مور و تا سر تا ناستا و او موری وی چھے یا اللہ دا بچے میں خکی و دا دردونا پا مارا والی خدا خکی نو اسرائیل علیہ السلام وی دے مور سر تا ودری دا چھے بزخم اس دعا دی قبول شوانو جی دا با پرید تا برا ونیس نو وی دور تاوی چھے اسرائیل روغ و رنزور خو گورا کن از خو روغ سڑیم استاسو دا میانو مسلت خو خبر اڈی را بدا ندا کدسی شوی چرتم دقا مقصد دے چھے خلیص خیال کوا خلیص خیال کوا آدم علیہ السلام ہم دا ویلیو کن کل چھے دا ټول اولاد ورته د وړو میږیانو په شکل باندې پیش شو نو یو پکې ډېر دی تنج کې رڼا وا وې دا یو څوک دی پکې ډېر پړقېږي وې دا ستا پرستو اولاد کې داود علی سلام دی دا راغه روح دی را چې پړقېږي وې دا عمر څومره دی ویش پېته کاله دا خو ډېر لګ دی ما ته دې زر کاله عمر را کړی دی د شپېته کاله دی یو څلوېښت کاله زمانه ورکې وته بس په مینه کې راغی کنه خبرې د خولې نه ووته چه نه سو شپیته کاله پوره شو نو اسرائیل علیه السلام ورته راورسېد آدم علیه السلام وی چې که دنیا دې خوښه وي اوسېږه ګنې ټیم دې پوره دی وی ولې څلوېښت کاله پاتې نه دي څه وی هغه دې ولې نوسی ته ورکړې نه دي داود علیه السلام نو آدم علیه السلام چټ منکر شو وی چې ما نه دي ورکړي ما کله ورکړي دي دا وچ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہوئی چی انکار آدم علیہ السلام کو ٹول اولاد انکار کی لگیا اگا نہ خبر یاد ہوا تو نہ بس دینا ہر چانہ اولاد کی یاد و نسیان رہا ہے نو بعض وقت کی سڑے و خبر ہو کی بے پاغیر اس تو پخیمان ہے خود تعالیٰ استاغ خلی پسیزی چی سری اغوخت اللہ قشان کئی